سلامونه نه کې هلي د افغان جنت وطن یوټیوب چینل ته خراغ لاست درنو دوستانو منګه اوس هم روان یو نورستان ولایت کامدیش کلی مرکزی کلی ته روان یو بخیر چې کله هلته ورسیدلو نو غزي رسم رواج د خلکو ژمنی ژوند چې څرنګه روان دی په کوم وضعیت کې دی ژمی په موسم کې خلک کم دود دستور لري کوم لوبې لري هغه ټولې منظرې همدارنګه د ژمی په موسم کې هغهزی هوا ټول تصویر به اخلو تاسې سره به شریک کوو تاسې مونږ سره پاتې شئ مونږ اوس هم روان یو په لاره کې یو تاسې وینئ ولایت کامدیش ولسوالی کامدیش پخوانی کلی ته رارسېدلي یو ترڅو د غزي خلکو سره مرکې وکړو د دې خلکو حال احوال همدارنګه د دې خلکو ژوند د ژمي په موسم کې څنګه دی نو اوس د دې کلی د لومړی سر دلته یو هوټل دی دلته رارسېدلي یو ترڅو د دې هوټل څخه هم لیدنه وکړو مرکزی مختلف خصوصاً ډېر د نورستاني خوراکونه دي بس ورا غوښه شو بس پلو شو یو شی شو او څو تاکونه دي په دې هوټل کې درو تاکونه درو تاکونه دي بس تشنابونه او بس منظم دي هر شی انشاءالله څو کسان کار کوي دلته شپږ کسان کار کوي کسان هم دیجی خلک دي او دیجی خلک دي څنګه ستاسې گزاره کیږي بس گزاره کیږي بس ورځ انشاءالله درې زره پنځه زره کله لس زره انشاءالله ډېر خوشحاله یم اگر کو مشکلات بند دو تو میرا جی انشاءاللہ با پسلنا اور تخل راجی چکر لگا اور تو زین اور دا تو کر میدان دے دے شاہ تے زین کر نہ شکڑے او بل دا تا سی پوری کی چھ برنامی لری چنوی ملوانا راشی لری پتی سی مت تا او تو سر پر پاڑ تیار ہوئی آیا ابھی تو پاس لتا نشتا دے تو نشتا انشاءاللہ با تو اور کو تھرنا سی دا فل تراشی من دتا او دا نو میگا من جیوا کے اکے کر میدان دے دے دنے سان گل توڑو دوستانو اوس هم ته کامدیش ولسوالۍ د کامدیش کلی پاپوشټون چې نورستاني ژبه کې ورته وایي د دې کلی مرکزي جومات ته راغلي دلته هم یو څو زموږ سپینګیري ناست دي او خپل مرکې کوي ګپ شپ وایي اوس به دې سره یو څه خپل مرکې وکړو ګپ شپ به ولګو السلام علیکم بولیشا بابا خیر بولیشا بابا خیر
Abdul Jalil. او کچی دغه اوس خو خوشبختانه د کامدیش او د کوشتوز خلکو هم دغه جوړه شوې ده همدارنګه نور داخلي جنگونه هم ختم شوې دي دین اورسته په دې کلی کې څومره خوشالیان راشي څومره به خلکو اقتصاد خشي مالداریان بیا یې خدای شي او دین چې کوو خاريخه دا خونو ته ورونو زاینه لري تاسو خونو ته چوړې دا مال مالونه وري او شي مې بیا چې تاسو سلامونه درنو دوستانو اوس هم دغه د پاپوشتو مرکزی جماعت دی چې دغه د دې کلی نجارانو ډیر په ښایسته ګلدوزۍ په لاسي کار باندې جوړ کړی دی دغه تقریبا 15 کاله مخکې دغه جماعت تکمیل شوی اوس هم لا کار پاتې دی په دې جماعت کې دوه دانې لوی میلمانخانې دي یو دانه اضافه اتاق دی او همدارنګه نلدوانی شوي او ګرم او د یخ اوبو سیستم هم په دې کې موجود دی چې ژمی خلک د ګرم اوبو څخه استفاده کوي همدارنګه نو د اوداسه ځایونه همدارنګه نور ځایونه هم شته د مجلس دپاره ځای هم شته دا تقریبا 2-300 تنه په دې جومات کې ځایېږي نو اوس به هم د دې جومات څخه لیدنه وکړو شوی چې څه هم چې د دې جماعت تاسیس ډیر کلونه کلونه مخکې شوی اما تقریبا د شنم نه 2 کاله مخکې دغه جماعت تکمیل شوی لا هم پکې کار پاتې دی نو دوستانو اوس هم راغلو دغه چینې ته دا د کامدیش مرکزی چینه ده
ته جوړی خوب اسم چچو درس خوب استی د کوم ځای ما از نورستان هستم از ولایت ولسوالی کامدیش در قری پویان خاری خنوم دی چه ده نوم ما از یالا خا ما تاسو ته کله چې موږ نومړي راغلو ولیدلی چې تاسو دلته فوټبال لوبه کوله په دې ژمي موسم کې نو تاسو فکر کوم د میدان هم نه لرئ د فوټبال هو ما میدان هم نه داریم جای هم خورد است جای ساتوری هم کوچک است جای ساتوری هم نداریم دور است جای خا ډیر ښه نو ډیر دلته ځوانان ما ولیدل چې د فوټبال شایقین دي خو بد له بده مرغه فکر کوم میدان نشته نو تاسې د دولت څخه د مشرانو څخه تقاضا څه ده ما از دولت میخواهیم که یک جای میدان یا فوټبال جوړ کنه که ما ساتری کنیم بچه ها جوان ها دوران اونجا ساتری کند ما از دولت خا تر اوسه پورې ایا دلته کوم د سپورت دپاره یا د لوبې دپاره کوم ځای جوړ شوی د دولت له خوا نه نه یک جای کرکت هسته او دور هسته بسیار دور هسته یک ساعت راسته خا هغه ځای دولتي دی که طبیعي دی هغه چا جوړ کړی که نه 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 و اینجا بچه ها جوړ کړه خو طبیعي است طبیعي ده خا ډېر ښه زه خوشحاله شوم ستاسو په لیدو دالته نور هم ځوانان ولاړ دي د دېو هیلې به واورو ته راشه ګله ستاسې نوم کیفنده د کوم ځای نورستان د کامدیش کلی ښه ډیر ښه تاسې د دلته د کامدیش کلی کې ډیر غټ کلی دی او د دې د کامدیش ولسوالۍ مرکز هم فکر کوم دا دی آیا تاسې د لوبې دپاره کوم ځای لرئ نه موږ خو د فوټبال لپاره نه لرو خو کرکټ دپاره شته ښه تاسې لوبې یوازې همدغه لوبې کوئ ساتیري کوئ که نه درس مرسه هم تر څنګ لولئ دلته درس نشته لوبه خو کوو درس نشته درس کورسونه نه لرلی کورسونه نشته دی نه نه کورسونه نشته ښه مکتب خو شته که نه مکتب شته اوس څنګه رخصتي ده رخصتي نشته نو د ژمي په موسم کې چې رخصتي وي تاسو څه کوئ والله ګرځو راګرځو داسې لوبه کوو ورځم نو ولې درس نه وایې آیا زمینه سازي نشته که نه تاسې زمینه سازي شته تاسې نه لولئ نه درس نشته څوک نه وایي ښه نو که چیرې تاسو ته زمینه سازي وشي د درس تعلیم په برخه کې تاسې آیا درس وایي ولې به م وایي دا زمونږ کامیابي زمونږ هر ورځ به وایي موږ دلته لوبه کوو هر ورځ څه به وکړو نو تاسې مشرانو نه څه هیله لرئ چې څه باید وکړي هغوی تاسو ته بره داسې سیستم د ژمي په موسم کې په رخصتي وکړي مشران با دسی وکی چې موږ ته بار د کورس فال کی او د لوبول په بیل میدان فال کی موږ اندا غوړ ها ډیر مننه نو درنو دوستانو تاسو وکتل چې دغه ګلالي ماشومان دي دلته فوټبال لوبه کوله د ژمي په موسم کې دلته مکاتب هم رخصت دي د یخنۍ لوجی خو له بده مرغه دلته کورسونه نشته چې ژمي مو رخصتي کې دا ماشومان ګلالي ماشومان خپل دغه کورس کورسونه هم تر څنګ وایي خپل د زده کړې هغه ظرفیت هم لوړ کړي نو دغه ستونزې مشکلات د خلک لري د تعلیم په برخه کې د سپورت په برخه کې همدارنګه نورو د اقتصادي په وضعیت په برخه کې چونکې دغه ځي خلک ډېری ځي بیا ښارونو ته هلته خپل کورسونه وایي د ژمي په موسم کې خو له بده مرغه دغه خلک هغه اقتصادي وضعیت یې هم ښه نه دی چې دې ځنه لاړ شي هلته اتاق سیستم جوړ کړي ځان ته د کورس فیس ورکړي د خوړو سیستم هر څه دغه ستونزې شته دی دغه ګلالي ماشومان دغه تعلیم څخه بې برخه دي درنو دوستانو اوس هم د کامدیش کلی لر کلی چې نورستاني ژبه کې یوربرام ورته وایي دغه کلی ته راغلي او دلته یو تاریخي کور دی د تیږې په سر جوړ شوی دی د دې کور څخه موږ لیدنه کوو د دې کور څومره وخت کېږي او چا جوړ کړی دی او راځئ چې دغه کور ووینو دوستانو تاسې وینئ دغه کور چې کوم دی دغه تیږې په سر جوړ شوی دا ټوله تیږه ده او دغه تیږې په سر جوړ شوی دا څه ځای د تیږې په سر راغلی نور دلته څو دانې ستنې لګولي دي تاسې دغه کور ووینئ تاسې دغه پخوانی کور دی تقریبا د سلو کلونو څخه زیات د دې عمر دی او تر اوسه پورې همدغسې سالم پاتې شوی او ډېر ښایسته معلومیږي او دغه څه وخت دلته خلک هم پکې نه اوسېدل بیا هم همغسې ښایسته ښکاري Thank you.
تیګ په سر لګولې دا هیڅ ور سره کوم دغه نه دا خالی لګول شوی او دغه یو ستنه دغه لاندې دغه ستنه دا دغه ستنه دا او دغه ټول کوچ د تیګ په سر دی تاسو وینئ نو سره ناریګم چې دغه توڅې کې ما خپل دې ناریګم تاسو وګورئ دغه ټول د لرګو کنکشن دی د تیګ په سر نور کوم چی شي په سر تړل شوی نه نه سیمټ دی نه وغیرہ وی می دا وګورین ځان وګورو دا کور مینه په نامه دغه ځای دی چې دلته
دغه ویاله د عمومي د کامدیش د ټول ځمکې دغه ویالې لاندې کړي دي. اوس هم ژمی ده، یخنی ده، نو نه معلومیږي دغه کوم ساحه چې پورې غاړي اخوا ساحه چې تاسې کوم وینئ دغه د کشتوزو ساحه ده چې دغه د څو کالو مخکې دغلته خلکو د کامدیش او د کشتوزو ترمنځ دغه دواړو کلو ترمنځ جنگ شوی. هغه خلک دغه دي چې اوس نشته دي. خوشبختانه دغلته اوس د دواړو کلو ترمنځ جوړه شوې ده. راتلونکي کلونو کې به دلته دغه د کشتوزو خلک به هم راځي، نو دلته به ګډ په ګډه توګه ژوند کوي. نو دا ځنګلونه چې وینئ دا ټول دا ښایسته ښایسته ځنګلونه دي، نختر ولاړ دي. اوس هم د ژمي موسم دی، واوره شوې ده، مونږ ډېر مخکې نه شو تللی، یخنی هم ډېره ده. نو مونږ به تاسو ته دغه ځای نه دغه کلی دغه ځای ساحه به د کشتوزو تاسو ته ښکاره کوو. نو اوس همدا سیستم دی احمدي صاحب. انار وګه کوم دې زنار وګه دې کشتوم زک شو. نو دغه ټول ساحه چې کوم ویني دا د کاندغه کشتوز ساحه ده. او غالته بیا اګورو په نامه یو کلی دی لاندې خوړ کې. او بیا دې خوا طرف ته کوم چې دی دلته دې خوا دغه د کاندي ساحه ده اخوا. دوستانو لکه څنګه چې تاسو ته بهتره معلومه ده دا د کاندیش کلی دی. او دغه کلی تقریبا ډیر وخت کېږي جنجالونو مصیبتونو کړاوونو سره مخامخ دی چې دلته ډیرې ستونزو سره خلک مخامخ دي. اوس هم تقریبا دغه یو میاشت مخکې د کامدیش او د کشتوزو دوو لویو قومونو ترمنځ دغه پنځه کلونو را په دې خوا کوم جګړه چې وه هغې سوله وشوله. دلته د کشتوزو خلک راغلل، بیا د کامدیش خلکو هغوی ته ډیر ښه ښایسته ښه راغلاست ویلې. بیا یو بل سره د سولې په برخه کې یو بل سره لاس یو ځای کړ. نو دغه ځې خلک چې اوس دوی په امن او امنیت کې دي، ډېر په سکون کې ژوند تېروي. نو اوس به هم دلته د دې کلي یو تن ځوان سره مونږ مرکه لرو چې دا د دې په اړه څومره خوشبینه دی د دې د سولې په اړه. سلام. وعلیکم السلام. رخی شکر. ستاسې نوم؟ صبغت الله. او د کوم ځای؟ کامدیش اوسېدونکی. ښه، ډېر ښه. مونږ خبر شوي چې تاسو ته بهتره معلومه ده دغه د کامدیش او کشتوزو دوو قومونو ترمنځ سوله وشوه. نو په دغه سوله کې تاسې څومره خیر وینئ؟ سوله د خیر شه د مونږ خوشبینو دی سولې ته، ځکه دا پنځه او شپږ کلونو جګړه اوس پای ته ورسېدو او نور دا ستونزې او کړاوونه ختم شي. د خیره کشتوز قوم به هم راشي د پسرلی او سوله ښه دی، مونږ خوشحاله خوشبینه سوله. نو کچری سوله وشي د دې دوه قومونو لپاره به کومې ګټې وشي؟ د قومونو لپاره ډېرې ګټې دي. اقتصادي ګټې هم شته، خلک به راشي، خپلوالي به بېرته قائم شي او نور څومره چې خلک راځي آبادیانې به هم جوړېږي. دا ګټې ده دلته. ډېر ښه. دلته د ماشومانو تعلیم په برخه کې څومره کار شوی په دې تیرو څو کلونو کې؟ دلته تربګنۍ وي، جنګونه وو. نو دغه ماشومان په کوم وضعیت کې دي؟ تعلیم په کوم وضعیت کې دي؟ بدبختانه اوس تعلیم کچه ډیره ټیټه ده زموږ کاندیش خلکو، ځکه چې دلته کار نه دی شوی. مکتبونه داسې سم فعال نه دی او باید دلته تعلیم زمینه برابر شي، کورسونه راشي، د موسساتو په چې اوس راځي دا فعال شي، بیا تعلیم برخه ښه کیږي انشاءالله. اوس ورو ورو روانه ده. ښه، ډېر ښه. اوس آیا دلته په دې کلي دومره غټ کلی دی چې دلته به تقریبا ډېر نفوس اوسېږي؟ له دوه درې زرو کړو څخه به ډېر کورونه وي. آیا دلته کوم داسې معیاري کورس لرئ نه لرئ د نوي نسل دپاره؟ یاره بدبختانه داسې یو کوم کورس نشته دی نو چا فعال کړی دی، او انشاءالله امید لرو آینده کې به کورس هم جوړ کړو او تعلیم کچه به هم زیاته شي ورو ورو. نو عمده تاسې دا فکر کوئ چې که چیرې سوله وشي، جنګونه له منځه لاړ شي، ټول چارې به تنظیم شي انشاءالله؟ ټول هر څه برابرېږي، ځکه چې جنګ یو لوی مصیبت دی. جنګ ختم شي بیا هر سړی وزګاری کې تعلیم له هم ځان چمتو کولی شي، نور کوم کاروبار هم کولی شي. دغه جنګ ټول نه لوی مصیبت وو انشاءالله. دا سوله وشو اوس د خیره د تعلیم کچه او هر څه برابرېږي. نو د دې کلي نوي نسل ځوانانو ماشومانو هیلې څه دي؟ د ماشومانو هیلې دا د آینده تعلیم وکړي، خپل ژوند ښه مخ لري، پرمختګ وکړي. همدا ارمانونه دي ماشومانو، انشاءالله دا به پوره کیږي. نن هغه کسان چې وس او توان لري، چارواکي دي، هغوی نه ستاسې هیلې څه دي د دې نوي نسل لپاره؟ د چارواکو نه زموږ هیله دا ده چې باید کار وشي. د ماشومان دلته یتیمانان هم شته او
بیوسم خلق شته ده بعد مبینم شته دل دا کورسونه فعال چې تعلیم زمینه برابر شي څوک چې وسم نه هغه سره مرستې وشي ان شاء الله مونږ هم دا امید لرو په دې خپل منځي جګړه کې ته حد اقل څومره خلق به په دې مړ شوي څومره زخمیان شوي به څومره به دغه مایوبین شوي دغه په اړه که تاسو یاره ډېر ستونزه راسره تقریبا چې وایم 1500 پورې به خو به تلفات شوی او همدغه شان مایوبین به یې او ډېر ستونزې راغلې نو ستا د دواړو قومونو ته حیرانۍ هیله څه ده چې دې څوک نور پیغام زما پیغام دا دی چې نور سوله وکړي سوله خیر دی چې راشي خپل آبادیانې جوړ کړي او بیرته خپل ورورولي قایم کړي همدې کې خیر ډېره مننه خوشحاله شم خوشحاله دغه دوانو قومونو ترمن چې کله دائمی سوله وشي خلک راشي عادي حالات ته ماشومان نوی نسل تعلیم وکړي ځوانان متعلم وکړي نور به په دې کلي کې به خوشحالیانې وي آبادیانې به وي پرمختګ به وي سکون به وي هم په دینی اړخ کې هم په دنیاوي اړخ کې هر اړخ به زموږ د دې خلکو د دې ولس به پرمختګ به وي نو زموږ هم دا هیله ده چې په آینده کې دغسې ستونزې حل شي ډېره مننه